سلمان خو مونږ سره نو موبایل نه کړې بند کړې دا موبایل پراته څو تر کړې نه بس نه ورته کې موبایل رہی او دا دې ورته وته چا اے انجدا واغه به وای وای دا کوي تل لایو مړه وای یو په ډیره په ویډیو کې کې دوه باندې وای نه پويږي انجدا متاس متاس دوه کړو کړې متاس یې کړو څومره دي څومره دي ₹3000 یو گڑ والا کوکر دیو گڑ والا یو خانه کو پر شوتیا لګی شین کاسه می اوللی دا با نو خورا